السلام علیکم دوستان و شهر لبستر که پسرگران تاریخ شکم تاریخ 19/4/2022 و پدیتیم که خبر بازار کی تاریخ موقع روزا ہوا تھا کچھ دن نوال مگوری حالا دے ٹھولو روزے کا بودے کی اور منجوری دے کی بس وقتی ہو حالا دے ٹھولو میں دے بندے جواندے ساتھی اور عمر دراز دے ورکی بس پدیتیم که بولیش لگا تراواتے نہیں چونکہ می نوال مگور نو پشاور دے لیکن دے پشاور خیبر بازار ہوتے نو خیبر بازار کیوں خود دکانوں نے ٹول باندھی ہوئی چپتا ری ٹیم نے روزا مات ہے وہ سو مجھے پہ کیوں کھوڑا اور اللہ دے ٹول ہوتا خیر کی ریت پیش کے وہ کوشش دے مجھے دوستانو جے کم می نوال ہوئی کم مرگری ہوئی گوری اور بس دوم آخری ٹیم کے مجھ رالو اور بس دو چھ تو سکو ماں کا طرح پینے نو دا خالق روزے متئی نوستی دا غوم روزا ماتا کہ مجھے خود دلتا پا گوڑی ماتا کہ خوبا دے آلتا ماتا کہ امید ساتم چھ دانا نے ہو گورے آئے کم مرگری دی کم فین دے مین دی دی کوشش دی مجھ داوی چھ ستر گا پستر گا کوشش دا کی چھو پروگرام شویر کی اونا آئے آگے پس لے بٹی دا سیوی چھ مجھ پروگرام امتا سی اور بس اللہ دے پتو سے میرا بانا شی بس بس منظم کیجی بس اللہ دے بولو تا خیر را پیش کی کوشش دے مجھ دے دوستان جدا کم تا سی بینے تو داب تاری وشوا ولی دے ٹھول روجے کبولی کی اور خیر اللہ دے دا سے آغار آولی روجے اور اللہ دے پا خیر کی را تیری بدا خبر بدار دے مو خامخ شکم نے آگا دے بس کوشش دے مجھا دے کمیس کافتا اے دے میں نسول گزر دیر کو اور بازار خالی دے لکا سنسان سناتا دے لکا اور دے کا پاس بھی دے کے ہوئی نے تو دا آگا چلی جیا میٹھو دا و کہتھو دا اور بس اللہ دے پٹھول اور آخم پاس دے لکی دے کچھ دنیا دا سوک سنگے ایوان وارس مارگ مزہ بار یو آخری کازیم کا بلدہ کا بلدہ خوی اگر دے پارا مکہ تیارا پا کار رہے چاہتے ہیں ہم مجھ طولو کو ذکر جی دو دین چکم دے دو مجھ تا دیر پا مینہ محبات را غلی پا سخت زیادی ندر را غلی پا ظلم پیغمبر علیہ السلام دے ہر چاہتا اخلاق چلے انہیں مجھ تا پا کار دے جی مجھ دین پا دائرے کا اخفل اخلاق چلے انہیں مسلمانے ہیں مخالب متاثر کی جی وہ ایمان راڑی اللہ دے خود ہوتا ہے اس بھی توفیق ویر کی ویلے چھے دنیا دا پانی دا اور آیا گا خبر ہے چھے شل مونہ کا پوش ہوئے انہوں نے سوکے گردو تو خبر ہے دغه دنیا چې کومه ده دا پاتې ده بې وفا ده آخرت چې کوم ده وفا ده او بس تاسې مې چې په دې وضع یې ویلاړ په وضع نه یم ویلاړ تا دې خبر بازار ټول دوکانونه دي او مشامع ده بس انشاءالله تعالی ادنه په مخکې موږ پروګرام زه در کوم نوره ځکه چې تاسې یو ګوره په مینه محبت او کوشش دې موږ دا وي چې ایما پروګرام مې ریزی وي او ایما ټیم پاته نه لګي چې زه سټن ونه ریکارڈنگ کا مسٹ مانے نہ کام ملی سے ہر سر اللہ تعالیٰ تا پاتے بھی ملی سے تو نن موت دا مجھ میں ایسا راغل ہم نن ما ریڈنگ اسپتال تا راغل ہم چپا دے کہ اللہ دے ٹھولو میں اندیش بندے ساتھی بس مجھ پہ کدا شکر بیام رالو چپا دے کہ مجھا والد مخترم پالے جو والا بس اللہ دے وہ تو سیاد کا ملا ویر کی دکھا چھے دوا ورطا تو سے کہ مجھا بوکہ ویر جا پالے جو والا ننا تقریباً کالج اٹیک پر دلی میں بجے پر آلو اور ریڈی رائٹنگ سے میرا ہوا سا بس جی کم اسپتال ہے اسپتال نہ باری رہتا رہا ہوں مختاری بس اللہ خیر کو تو بس شہ لاس ہو وہ شہ طرح پہ تنوال ہے دین کالج نے مجھے مولے دے محترم ہو والا نو آگے دے پارے مجھے دے مور دے پارا خود اسی دوا کہتے ہیں مکہ آٹ اٹیک پر آگل ہو اور بیماری چی کم مدی دا کہ اللہ پا آگا کہ جشی بندہ پوش پر کہ اللہ تعالیٰ پا آگا کشی نظر کشی متاسی جو نراسی نو دے دینا دے اختے سختانا رو شکر الحمدللہ اللہ لاکھ لاکھ شکر دے جو اختے تلا دے دینا نورا سختانا رو ولی ولی چھ پار سیز بدے اللہ شکر رو باستو دے کا چھ دی زندگی سے دا سیزے دی خبری دی کلی دی او بس موج مورتا تواس دا کے موج بدے تواس میں دو تا دو اگوانی کی انشاءاللہ و تعالی کوشیز دے موج دا دے چھ کن دے کی ویلہ بس پشتانا خوشوالا بات ہو سے انشاءاللہ و تعالی دینا بعد وزب بل پروگرام امرا سمزے کا چھ تواس محکوم منوال دی محبات رتون کی دی ہے مجھ مرتبہ کے خصوصی دوا کے اور بس مجھ بتا سے مند ہوتا کیوں اور بس اللہ نے پٹھولو رحم پادل پیش کی تاکہ جی دنیا پانی رہی
Dog rather, huh? That is our own summer. Dog rather, like a enemy, huh? There. خیبر بازار ما خواهم میاد پوش بس بیشلیم میاد بس بهتر آتی و مشوام میامو دیکھا رسا توٹ پوٹو کو بس انشاءاللہ تعالی چکم منوال دی ما بیلو تا مطمئن مطمئن نواز پی منتازی را من مجھا پاتا نہیں لگی جی سٹم کبو ویڈیو سٹم نکو خو پوشیش دا چو چی توازا جل کیا دیر کونی توازا نتا سے آگا تیر دے بس اللہ دے پٹولو غیدی میرا بانا شی اختیت اللہ دے مجھا مخبراتو کہ اللہ دے تو اسم مو کی ذکا چی دنیا چکم دا پانی دا چا سوونو رو بس انشاءاللہ تعالی بدلون کدر شش مناظر راسی اللہ دے پٹولو را خم پازلو بس اوپا کے دشکو یہ پودریان آفتار پہ یہ پودریان روزے پوزار پہ نواجے زکر جی راہو ہوا تو برا چاہ سر آخر دی چاہ سر آخر دی پتہ جوڑے وہ سب تاری رالا بگیا تو وجود دی اکش نو بس اختار خود ہے نو دا گور ہے نا نور بورتا سیو نور بورتا سیل چی مشامی دا خد بردا سور که دا بس مینوال و گور ہے در سا پروگرام شروع دا جارن دا مین شلاتا دا گورا پر ران شپ مکم دوستان و گور ہے در سا اما این در تو نوه لگو اپا اگر چیزا و تو انان ناغر یا کیر ما چرا خواسته بگیا اصلا موسیقی به مشهوری بیو که نه پره ایڑه تا دیکی جی نه نه کیکات تا بره نه بس اما شام مونس تیز کی جو تا ره تیز بی خواب گور ادر سا دو خیبر دے که کم مزار دے دا بگیا اور خیبر دے که نا او دا برس دا ڈاکٹران اور طولب لازا دا کلا نو میٹرو سٹیشن دو دے دا گور میاس پا غکی مطمئن کمات که خواد دا میٹرو نو د میه نو شریف په ماته نه نه هغه خو هغه کې هغه او کنه په وپات کې دې تاسو د شنکې کې نه نه تاسو خو تاسو کې هغه په دنیا په کې دنیا داری په کې او خدمت کې کومې دا خو خدمت ته دې دي الله دې ټول مان دا دې خدمت دې باندې دې نه کې او بس پول ور چراو شو ای مو جار پل میٹ رو خون دے دے گاڑی گاڑی یو لار کڑی بگیا اکیلا پلے سار دور بس مرگر نہیں نمی مرگر ہے او دغه چې کوم نه ټول هغه باندې ها پېښور یعنی کپتاری ته ټول باندې اوس غواړو کې سایه رااله یو یو راوځي بګیا بس چې دې
سپار لنڈ وہ تیرا پکی روانا تھا پورے ادھر سے انجوائے کرے اور مینا محبت ہے مفرت پشاور کے قدم سے نہیں اس افطاری ٹیم نے حالت مجھ کو مندو کو ماں پلیا رہا مندو اچھا میرے میٹرو چی ویلاڑی جا رہے کار ری ویلاڑی نہیں کہ سلمان موجودے گیری تھا شور کے روان دیکھا نظر کرنا راسی بس مشال بعد او سے پدے دے نال ایجادات اخلم او چھ پین دے کہ اللہ محبت بھی دام چھتا او پلا گران چھ بس دیتا بزا بس کام میز کو کہ کوئی چھ دی او دے دا چھ دی دین میٹے دے کور دے کر دے نا سیکل سیشن کی وی ڈاٹ دے پرموٹ دے
ولي په ولي ګرځي. ان شاء الله تعالی په بلک نه په بیا راسو.